السلام عليكم مالغرو. لا استنبول خار دي دا زمان يو مشر دي مية جبار سيو دا بقى فرمايش ماني دا فيديو كو دا مية من دي عليم دي عليم زي دي مزيغر تيم دي استنبول مزيغر دي دا مخيزو زه سه شوه سه دا ویډیو منظور کبه موږ مخيزو لکارم دي